Și că aia e că n-a să băghi. Azi zi, Volta Rez... Să luăm pe gheaual, bici, că mă rog. Asalamu alaikum, tu nu mi s-au părut de mult treabă, dar v-ați rezolvat, o starolul. Volta Rez, vă spune, vezi, pe sapar, tira și mai inșallah, le-a zis. Tu sunt rău, eu gane, mă toți te gâri de pe sapar, bune, aga, o toți bubure, inșallah, chiar așa. Nimi, next video, bu, inșallah, chiar așa, vă toți te să vea, timp, că gău, inșallah, și mie, băl cum tărăb tărăb. Restu cu. Restu cu, chiar așa. Dar aghe puri, dacă tăiori video gane, bune, uzora ughi. O, da, gora, da, muia. Sumra pe uceta, bune, pe din rur, gira oniu. O, da, zi, da, mra, hatarnac, bune, ghicealle. Sătă e să mândă, da, ce ali se dar cu urmă, da, gora, gi, da, lande. Janzeb ma pagiralo Janzeb ma tadir da salamuna Imtiaz Muhammad is watching Ayatam salamuna o Feroz Iqbal is watching o Johar Ali salam kai wa alaikum assalam ji Imtiaz da pagi salamuna kai o Sabar Zaman is watching. Aedam salamuna Nisar Muhammad. Salamuna gheta. O bas mu ya shogram ta nijdu yu takriban sa 10 kilometer aga de mazal ya poli de. O de lri watan de. O wa che sabya na mujda gale rawut yu takriban e kadi na de se 10 bajur team ki rawut yu. O ya rasida li nayu. Mele je ze paze mu ya laga lagone ke stay mu kala rute mu bage breako. پرویز لالا را سره ده او سنوما ده مجید ده او افتابشا اند سیکندر او گوره جی ده اوچه توچه ده غرون ها گوره دی اللہ پاک شان سره دغم را اوچه ده غرون ها و ده علاقه سبحان الله اصد خطک سلام گئی حضرت حسین از واچنگ سلامون آغی تا ایمو یا ٹرپ ده Pomazana, că nu se vede chisa așa. Se vede, se vede, asta? Nu. Na, na, dobă, se ide, că na, dobă. Se ide, că na, mă rog, dobă, le-a că na. Mestre, bucur, te-mi dă-mi vaje. Chideși. Mă zama, da, da, nu. Salam, ji. وعلیکم السلام استم خان سنگی ٹک ٹک طبیعت صحیح ہے جی بس چکر بونی رہوتی ہو انشاءاللہ ٹرپ تے درسالو ریزو الگ تا پاکستان فلیک پہ کی گورے جھنڈا او دا جیپو نہ ہو بگی گورے زے پسے بچا لگا کم دے کے مانس کی وی لوڑی تانگی کسا سبری و سلامون آغیتم جی کاغان سٹیل 47 کلومیٹر مازال پوتی ده شیخا 47 کلومیٹر تقریبا دی گینٹا پا بودی و گینٹا مازال دسی یا پوتی ده ایوب خان از واچنگ آغیت سلامون چو واچنگ دی اڑلو ده سلام مولا چو چنه دی واچنگ هغه وبات کی ګوره هغه ته سلام ایدم سلام مولا او جنزیب ما ای چې جنټلمن ویری نایس سینری انجوای ډرایو کیرفولی اند بی سیف بس ما ډیره مننه جی او ان شاء الله او پاره ده نوسته ابل رزمه ته خبره ورته کړی و چې زه خو ورته په ټلیفون هر وخت خبرې کوم او صاحب له وګوره په غرونو باندې میر دی او سیپله دی پله چاو نکی وای چې ته به چې کني ماشوم شو دی پله میر پاته نه لګي واب له وګوره دا وګوره دا لاندې جی سلمان خان خټک علاقه استم خان حاجی صاحب ته سلام کوا حاجی صاحب رستم ما ته پرون نور سره خبري شوی وی او بس دو چینل ورته لګوا چې ګوري د پاکستان ګوري
او د ویډیوګانی ګوري ویلې چې بس دغه مشیران دی او بس مطلب دا چې پرون ور سره خبرې شي خو وی چې کنيره لکه دا چې زړه می کیږي چې پاکستان ته بیا دیر شم خو الله دیو کی چی روشی و بعد دغه سبب وی چې تبه وګرځو چا کار بو ویر کو جانزیب مایی چی پرویز خان لوکینگ ویری فریش ہو آر وقتی فریش وی ماما ایتو سراجی وی پریش وی وی موش سراجی وی پریش وی او دو بل چی کم نینو دوم پریش وی دا جورتا نوز ده کاری دیر دوا سودا با بیس گینا کنا نوزینا ما کندی تا دیماری بڑا کنا سالوٹ کئی کنا سالوٹ نو دما کوا کنا ہے ریرا بنا نا جی چی پرویز پکی دوا شکا بری بوچ کی کسا مازه لگا شي خسه کې پټرک ورخيږي کسه روسا روسا کنه نو موډو نه دی کنه دیمونه سټونو کې پوج کې کسه شبیر حسین اله کاستم خاني جي پرويز ده او ده او ژوندے ده ودی جي ما مازي چرچی خوندونه ایمو یا پدین زیم چې کول پاکستان متنه ده شیل خپل کم از کم د خپل کی پی کی خو مده تو شیل 14 کیلومتر مزات ده شوګراتا ویل چې سوات کلام منګور ملکند ماردون پېښور نوشار چرسدا د ایلو کی خود ته مو په خپل نت ورک شې دي دي او سمندر کټه جیل افتاباد هریپور جلالپور چټا او د ټول ایلو کی الحمدلله مو یخپل چکرې لګولی او تاسو ته مو پکې پراخ ځون سره چکر دیر کړه دی یو کې سمتا په دې نت ورک مو نه بس ګوره انجوای سیګنل او پرابلم دلې چې ویلې چې دوه مو یو لوندې شو سره لګا پوس هغه نه راکوش دی راونی او کو نه پکې ګوره جی ودرتا شیخ سه جوړی اړن مقابله کولی و شاهد محمد از واچنګ ایتم سلامونه ناران تا سٹیل 65 کلومیٹر اینڈ کاغان تا 43 کلومیٹر تقریباً ہوئے چی اکلی نا تراغ پوری چی سی پیشاور صدر پوری تقریباً دغا سی مزال پوتی دے سٹیلیا آزر خٹک بشر حسین سمیع اللہ واجد علی خان دانش خان اس کے خان سلام کئی اس کے خان تو سلام علیک تو خڈیر مودا غیب اس کے ذاکر الدین خان سلمان خان خٹک ایوب خان ارمان علی بشیر اللہ محمد ارمان اسیب دا ٹول واچنگ کئی اسد خٹک حضرت حسین صبر زمان جیمی بہادر فیروز اقبال ایمن خان بیا رولو خان تیرینار پا که بیار رولو سیگنل لیلش سی رو سی پرابلم ده ایمی ایمی امداد از واچنگ سلامونه بس لبانده که دو ایلوکا دستی ده دو اوچت اوچت غرونه دی نو ده واجی سیگنل دروپ شی محمد علی لاج بر حسین عجی سیب ده عجی سیب سنگی ٹک ٹک طبیعت صحیح ده سلامونه قبول که سکریم والا دی سکس پی ایم لوکلی بس ما شام تیم ده تقریباً خوشپگنی بیمونه از اون کیجی تقریباً ما شام دبل پا گیاوی چی ما شام تا ویب تابوت ترازو دا توسا چه ناسته دا شده چه سپار زیاد ده نه ودرا دا شده چه دا شده چه حیات آباد دی نده یاد کرده نه ده پده که بیا بوت آباد بخلی رو بود ده اقای ده ولی من شیرا ده ولی کنجا ده ولی چه کندر چه درغل اندلو چه درغل سرغل خوابوی دبیتن ده بوله دو تو وی مره سیگنال
Zipiyane mishfaku sen is watching salamuna. Sheha hol rusim basmat. Ne tose vilor sen. Khan Iqbal. Tumare zara barka kana? Ishtiaq Hussein. Na barka da me bas parvela. Koda koda. مو یا پکری کی سوزوکی ڈبی زیوتی دی ودل تک تو جیپونا زیوتی دا زوڑ جیپونا نہ دی مضبوط جیپونا دی دو خیر پدی پلین روڈ بنے دم راغانی دل تا کچا کی بیچری جی غسرہ جی لغت چ سی سیف الملک تا جمشید رحمان از واچنگ جگہ جیبونا دا سروس تے درولے دیگه سروس نہ مڑے ویلے گڈئی بھی کرا جی صحیح پر گڈن کی نشرا گڑا خوری تمہارا گڑا خوری تم ڈاکی دا اٹھلی دی ہاں فستا اٹھل لے ابر اور دا سروس مگی دسی دے کنا چکن چھ پر گڈن کی تیس تو ویجی تو ویو او نو گو فری دی کنا خرچا نشتا کنا دی پلوور دا جیبونا نہ نہ اوزا ٹیم نشتا منا چوز بس ہوٹل تب اور اسو گوڑے ودر بیا بچا کار ول گو گال دنیش دو بازار مزور وی ہاں واسی بازار انسدا نو سر کے بو کیٹ تو بنت نو ہیام گنے جی چا کار ول گو کی وای کی وای ہم ایسے نو مسو مو خیال نہ کو کی وای وا گنا بورڈ موڈ بیر گو ول جی تا کنا کی وای وا مزا تو تری مو تری ہاں دا نہیں بچے لو ڈو نہ زینو ته چې له اوره چې له اوټونو ځایونه دي ها دا وګوره غټ روډ باندې کو مرسډیز هغه په بیل لګوي مرسډیز ته پارې و باندې مرسډیز مارکالي کیدی دا ودا دا سټیپنی چې تر ویزون دی ما ته ویجه کولو اوزیل خان یې چې هغه کدی کې نره نره باران دی نه مړه باران چې دی ماشاالله دلته نشته دلته کوم مخې لوړو ویو کی دی شي وی اوزیل خان ته چې دی دی هوندا نشي څنګه دا کاله کوي مامریز کې ټیکه مامریز ته سلامونه شکران ته خېږي ها واسیم زیب شکرام کی سٹے سیف ٹیک کیئر زما کرے کو مکرم خان مکرم کا سلامونه کی وعلیکم السلام شکرام تپا سا غردا نو بس روټ کچاله بس وزمو نو غرتې انی ها دا اړه دا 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 جی پونا او ایو مونه هوندا ای می خان سلام ایو مونه هوندا ای مار کالا دس کی دو سامان ویر کی خرسی ایمی خان علی بہادر خان ایمی خان جی پرویز تا سلامونا جی پونا گو رہے جی پاکستان آگاہ جوڑ کرے شوگرام کیسے شہر ہے؟ زڑا ہے وہ ذرا کنا یو منٹ تھا زا گوڑے ورتا گرم شوے جوڑے او گورے جی دا زنگلی او گورے دا ونے دا غرونا ہائے ہائے دغا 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 ایدو کا ٹھولا مو یا کراس کلا لگا رول دیزے تھا زفر حسین جی ہائے جی ہائے ہاں ہائے بس پرویز بولی وسیم اللہ نرے پکی رول والا گا نرے سنگی سلامونه خو کئی امید کوم چې شب وی او شیخ در باندې سلام پیش کئی خواه پرویز ارور ہوگا چاہو نو موی کنے سی کو ارور بھی
Ma cu mahtera lo bas mushe, ma zid cum mahtera era jalta. Muslim ka bakero lo. Ka kasangi salamuna litro li bas muya daga de coverage lagya de. O sheikh me daga de nan mitana sahi deputy ogusta. To to so var pas yar waqt laga agaze na video video ka parunde aur ta video message share kade de. Chi kane tiki mi ke shta de khota nahi. Har sala uti. Oh, ai ga خبر دسته کې یال تو را تو شو دل تر تو شو خبر را او خبر را او گورنر مدته هغه چې کني سامون مو سپروت ته خوچ ایجی ایجی چې چاته ویر کوم نه کنه مو به ته دې نه کاش یو چې پلونی ته ویر کا گورنر ته شي میه مو کوم انور کریم سلام کوي سعید حسین از واچنګ سلامونه ایدم او چا اخو غاو کنه ماستر ریم ګول هغه ویډیو می کړی د پلیاره باندې خو دلته کی چوکه سیګنل کمی دی نو ان شاء الله هوټل ته چې ورسو هغه زنه به اپلوډینګ کوو نو ایتو سو اوازونه پکې و لګه گورنر مو ان شاء الله خیره ستمر پروګرام ورته شو کړی کنه چې تاسو باندې خید وی درې رزې دی ریش ان شاء الله ودره یو صبر اس پرتا دا بل رس پرتا دا وی درې رزې باندې خید دی ریش دا یفتی پنی اتره وتیو ان شاء الله خیره زاور حسن بھائی سلامونه کوي ډیره موده پاسه ډیره مشکلې مو جوړې زاور بھائی څنګه چاله طبیعت صحیح ده خپل صحیح فیم ڈی ټول صحیح ده دا ګور جی زاور بھائی نن مته نه صحیح ډیپټي او غستا او دا بل خو صرف شوته سیټ کې نه اوسې ده نه شوته ټول ده دی نه نه اون دی دا بل پټ شو شوته ډیپټي او شوته ودې دی دا ګور جی زاور بھائی بس ټریپ ده کاغان اند ناران او مازه په 2020 کې په 9 سپتمبر 2020 باندې موږ راوتی یو د کډینا په لاس باندې ټیم او یا رسیدلی نیو بس نږدې یو د خیر اسان وروګه جواب الله ویر کویر کړه غډې را بیډه دا لا وړي کې باندې کې ماچس ډبی هم را ګوره د ګوره کاو ساغه مخې ګوره در باندې رولو بیا بلون دی خوړ کې پروت وي او زیل خان ای چې سکندری ته وایا چې ګوجر خان درته سلام کوي نو دې چې تاسو دا مودل چې بول ته فکر وکړه آی هوپ یو ګایز ار انجویینګ بالکل جی تاسو داوا د زهور بھائی او ډیر لری وطن دی یره بس بکیا چې کوم اغا د ټریول لا بس بیا ته کوو خپل غرونه ته وشه کنه ورته وشه دې می دې دا غو نن ټول رز دا غرونه تاسو وکاتو نو مویا ستا سمندر نه دو لک چیا اغارو چتا خیر اخو لون دی مورش به ورو خو درو ستا سمندر چیا 40000 فوټ 40000 فوټ بلندی وا فاروق سلام دی ابو بکر رحمان ما ته ګرون دی یاخی وبدی داخه پاس دی غرنه رغورزیږي وسو تریشوا ها شیخ په دې موډونو کې لږ سلوشه شوته پرویز زړه ورځي غوټه ما کو ان شاء الله ما ان شاء الله ما ته کده سړ نیولې نه نه صحیح ده پرویز کوی وکنه څنګه دا سړ نو ته مې اسکی کنه مونږ شوته وړه زه خو صحیح مری پاکه ته لیز واچینګ ری پاکه ته سلامونه او دا وګورې دا کوستر اوس غته نه شي وګوره بریږي څومره غته نه شي او کسونه پکې دم رکینه وي ودرتا په موشن روانو ها او تاسو تاسو زکا تاسو ولر جډاګي به پښتو پر کوو کوي به پریکم نه علاقه ریپاکت څنګه چاله چې کدي کې نره نره باران ده خوشتیا نه نه زما سره مې یو دي سکندر در باندې سلام یې ښا سوي سره بګي بیټري کا مشوایا را ډیر کچو رش کې کنه نه هغه سي د ګیدل ده ټول لري ځل کې فول ټاک تر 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 غړیو غړیو ډاک مجي د تو راګاټو بر کې سمه چارج ده فول له 100 په زیبونه 200 نو ته به څه چلو ګټو ولا ویل کامه شو سګندرا سو دا وګور کی خلک وګور ګوري دې له وګور دا پرشر په پرشر په تلم یو ګور اوس نو ګور ته لیږي دې غرنه پرشر په تلم یو چار کام ټول خمو نه ګوري زنه ګو پټیشن کې Thank you.
پود و آخره پود رفاقت علی سلام و علیکم سلام روزه می بوده سنی بی بعد کی بود شیخ که تو تا دی جیپ ولی اوی جی تو سلون گوری که مرچاو و بیار سوای تو تا مو وقتی بود جدنگی سرویسی دیدنگی جی مرچاو سنگی؟ بابر اگه این جی سنگی سنگی؟ اگه سنگی که موتوسیکل که مرچانم ویلی دلته چلاوا کنه نو دلته چلاوا لږه مزدوری کوي دی ها دا مری په مړه ولې وی ها اوس چې کیونه چل دی نه نو نه نه کاته ته وی چې بس خبر اوره دا یو بودی واجی کاته ته وی شي چې بس سنو ما ده دو جی پول او موټر دی روکا او دریلا کرو په اور پسې روکا بیا ورته مرچا وای او غاله شنو چې بګې دا وګوره سلایډینګ شوه ده خو کوړه بریو ده خو پوس نو وګوره دا چې په کوړه چې ترڅو چې ماربل تنه وو وستی خو شي باندې هغه د شنو ته وره بریو ده وګوره ری پاکه ته ریږي باران نشته او اوزیل خان پکې یې جنره نه باران اوزیل خان د سینو شو کنه اوزیل خان یې سکندر نه جیل شو بس مو ته پاته ولګی دا هغه وجه کې دا دغه تنه اوس په پوس روزي ویل چې دا کې دوی باران نه مو دا غسه ده دې دوی لوکي خو باران نه دی کړي خلک اسې ویل دا نور مو سن دی اړه مړه سکندر ماسا گوڑی دی بیڑا ماں کو خیر دے اور یہ خود ٹرکوں اب آر جائے گی دے دی سڑوں کو دی پورا چیلے دی دیٹ جیپ رائیڈ از لائک اے ڈنکی بالکل جی دا ہے خود خرنا زیوت کور پس خری لگا خو مضبوط گوڑی دی مانی بے یار جاپان دا سے گوڑی جوڑ کڑی کا 500 کول نور مو چلے کنا پاروے نوی کانور نوی فریم بھی نہ فرو کی جی نا مڑا اگے تے دمر مضبوطی گوڑر فریم جوڑ کڑے وی گنے دونن سب دونن سب خاص لگا شو شاد کنا میمای رغلے وس شربت دے نہیں عامر خان از واچنگ ابرار حسین از واچنگ دا سروس لگیا ہے ہا اورا یہ غرپ اوبو دمر پریشر اوبو دی ماشاءاللہ اجا کا بڑا ٹیرل اوبو ہوا الا کہ دی پیسے اخری گسا وای نو نا فری میں ملتے فری میں اس کا لوشی پیپ تنا تو پیپ بنے تو کوا کنا فری میں ملتے یہ ٹرک نہ اوڑ مڑا چھ مخ وینو باز دی پلا روڑ اس اپ لا زور ما کوا الا کہ ای بی سنگ چل لے ٹک ٹاک طبیعت صحیح ہے اور کولر اڑ کئی کی او بونا ولری روڈی فلٹر کئی ہے فلٹر اوپر نہیں کرا دو ہائے ہائے فلٹر الا کو صحیح اوپر نہیں کرا پورا اگوڑے جوڑے کرسی دے لو تاس یہ جی ال نیس لے واٹر دا نیس لے واٹر پتہ غرونو کیدا کورونا گورے دا پوس دے نبی سر ابو نے ٹچ دی رہی پرویز ای جی کما تو سوکا سے کور رکئی دل دنیا خلم ویلی جی دی غرت خاتن بیا کوزیدنا ہا پرویز بو دیر جی کی جی درل جی پر کوزی جی دا شی وم تخی جی دی کی چی بیمار شی بیا بس کئی دو ویلی چی پوست ہے نمرا سا سیدا سای سم نشتا لائٹ سو زیور خان از واچنگ خانو شیخ نو ته جیب خبرونه کلا کنا بڑا پریز خیر نو جی بولا کدم رسا پارو کی دتا دا انجن بودرا په موټر ورا تار کی سنگي ویل نه کوي جاپان اسی پزول ګوډي جوړ کړی دی ها منډي ولا نه دی اسی منډي سکه لوډینګ ولا دی کنا نو ته منډي سکه لوډینګ وڑا پکې کنا خشتې مشتې کړي کی وڑا پکې سکندر ډیر سوچ کې نور دی ویلې دی کورونو دا غته کنا نو ردا کورونا مخه مخه خودو ډینجر دی مړه پوس نه دی نه دی غرنه سلایډینګ در باندې وشي بیا او پکې پروت وي کمر سر کې ټیک ټیک نه ویلې څنګه هغه مجیدا هغه ټول را ځون دی چې دا پر زنه اوره کوړي پاکستان هوټل پاکستان ځل دی چې پاکستان کې شپې کاوه وڑی وڑی کیب وڑی وڑی کیبنی پکی جوړی نه نشته چې کنده کورو بجره دا واکا د دې شپاګونه راوتلی وکړه نو ورته وکړه اله سدا صحیح دی مړه شپه په بارو مو کې بس
să bea ta pe gărzi că na. Te rezi tot cu tarsa că tu sunt. Pata nu legi. Vi ginti late nu, vi drig ginti late. Au de colina. Vi drig ginti na, aghe bra khamuj a tet rolu nu bas. Cor de khata shu. Namuj a kho e bata cor pe bishpi rasi. Na, mana to dawa ko. Aghai Parviz bo jode pe chingche ke no sto zaka ba mashom rasi. Mana ka te drig ginti late rone ka na, aghe bra khamuj a tet rolu Allah khalas. Nu bas aghe bra kha. Da muj to e wajna pe karma ro. Sahi da kana. To e wajna. E cha. Ji tot diva. Era sos ro izam. Sikandar ala gao parvez a prosidi ha ani na bas mara u pase ke bibu ho koda koda dekhe udo shedir ki e to khabar majid sahi wa ha ha si u jubu mu kana ha mai paneer ke pabeo ke pashtana u kana jisi o ekli afsar to to khomo ve no to to khomo ve jisi e shena e shena sahi dije ki ji der proto ur mo jida mo vi ar wala Sikandara او دا غنور شه به مرزانی اموزان مغوزان خوب کسانی بود خوب کسانی بود نه نه پس ایک گوره ضروری خبرش که شن شتاب شیخا وقتی می جسه او بی پس ایک دا روکیه خوب بس نه به روکیه تیم نه ستیشن که بس کباب دم اتری کو ستیشن که بغوڑ روټه خوري سکندرا کباب دم اتری کو شو مړه باد نو دغه جیب ته وشه غدی جیب ولا کوې چې بس را کوزی یا لټو دې وې کې دې به ته شپې اچولې هو کنه اغه د شپې کې چې شمې شتاله ګورګو نه چی خبر خو دې نا پس اڑے 5 بجے بہت ہے پارٹی کی دے پیشانی دے وجہ کہ نے مو پرے دی کنا مو پس پیشلا میری مولا ہاں اے دی کی دی جی مولا شو دا پورا تے کہتا شمی اچ تابالی بیلی دا تو ولی تشمی اچ ولی او زانور دا گور لیٹنے لگا ولی شیخ تا خپل ور خوشی کنو خپل دا بنی وینی دی دے مو دا ولی نشتا مانا غوالا سيگنالي علي نشتا موبيل لينك سلایدینګ شو یو را هغه ګټه پراته او دا وره سلایدینګ شو خلل دی دا و سپین خان دا چې اوس سخی خونونه مېس کې تنه ها ورونه ګوګل څنګه ودی علي زمو دې میر در سلام کوي الکا کلام ته روان یې خیل کوي علام مال شاه ټول ته سلامونه کلام ته نیو جی کاغان اند ناران کلام بیل سایډ ته دو په بیل سایډ کې دو ته نه لري ده وړه یو امر مزه دو لري ده مړه وړه یو امر ده عمره هغه بار کې ډېر ډېر ده هم بار کې بس بار کې ډېر ده هغه مخ کې روټ خراب او صحیح شو کنه کی دا وره سرنګونه تنه دي رضوان خان نو وګوره جی پوسنه ما شاء الله سبحان الله
Apostolul Ugur Ronidi. Gulkaka is watching. Salamun alaka Gulkaka. Gulkaka ta uch sumra di attack malgiri di alaka thulo ta deed dao salamuna. Dam site. Dipla par dam mein bhi jo. Dera manana mira dar bhai. Oda ga uthal ugre ji ma sha Allah isin pahoda da. Do dam de gana da ugra puri project di generator baki din au bijli judai mo ji subra khyal le azghar khatak salam gai o da muhammad do ze de wadra cha bude mo ne sidikal kadi di chi padoi kuch ras shere ya muhammad se shere e china wala gala laga china likal di baki ha ki de shi do sipek wala sa project bi محمد ارون پکې اوس را پیدا شورالو اجدا خو دې بیا روان کړی دی ارون یې اصغر خټک سلام کوي ها دا اوټلې پکې ګورا اوټلې ماشاالله جی ملکنډي فیری لینڈ خیال کا ګوري دی ګوري دی داو ګور جی دا اوچت غرونه لکارونه اصغر خټک ما برادر سلامونه کوي شیخ غلط خونه شوی صحیح دانش خان اچ دی پول له پول له پول نه نه رول ولا کا بس تور ته ودروسه ودره دا خوړ بورته دا سین بورته تریا چو ګور لکارونه پچی رولی اوٹلی دی باندی که چکری دی باندی که هر تا دی باند کو او چی تل آره نو دوگور هر سا چکر و مکر و زیون کلاو شده ترک پا دی پول را آره دو خان سنگ چلده مشتا چانس نره که شیخ لیت ویر که چانس بارنده وای بطور جو داردی را بیده دیم لیت ویر که چه بل رونه شی نا که نا نه بس نشته ده دا پول گوره رو رو سا چه لش پکی ده او برا آوره سنگی با لون دیسی سنگی بیل شروع بکنه سا دیر پس آن زه ریشی ریش نست را دیل گوڑی بو بی خوبی وارو ده کم زه ده الماس خطکی ده جی بس کاغان نران طرف تراغانیو بل پول لے ہا کو بس سانو بل دے رہا ہوں نہ تو صبر کا کو پس تے ہوئی سنگ دیو پس تے ہوئی ہاں بل دے ہڑا ہڑا نہ وہ جو تیر شیا سے نہ چکی نہیں میں نہ مڑا دم رمز بھی پول لے جی
ډیره بیره ده جوړه دا فوکته دا وګره دا وبلون دی په دې پل تیریو ما خوانده لکه منه صرف سیټ ته وروخیږي شیخه اوړه محمد هارون یی چې مطلب ده چې شیخ سره دی پر ویزم روان کړی ده نو هغه خو پیشلمی را کوزدی په پارٹی کې تو ویدو راوندونه لګاو خو وی چې دا څه کیسه ده چې و می کوته ولا بس نومې نه خلم نه نه می ولا کنه نه نه بس اجا هارون خو یی ها یو سکندر ده نه نومې نه خلم سمجھنے والے سمجھ گئے ہیں جوڑا دی رخص تھی جوڑا ہی رخص تھی لگا وہ تو اس کے لگا مندی وہ تو وہ جوڑا ہی رخص تھی لگا بخی گورا نو وہ تو خویوں گے کنا یار موسیق نور سیلی گولی دی یار مولا گوز دی جوڑا تو رخص تھی لگا شیخ نظار دی جوڑی کور پریشو لیٹونے دی وہ لگو تیرہ شو نو زیادہ تیرہ شیر ہاں پتلون نه راغستې دي نو راوزري راوزري راغستې دي بیگا سکندر پکې راوزري راغستې دي ویل دي بیگا یورپ ته روان دي هات دي وږي تا خم ته وګړه کنه پټون مبه ګډي روبو سی ګلا الګا کین په کال را خپل ای جوړي نه ای جی چی لوټ کوم کنه جوړا کنه ټوزر ته مشلوم کټوزر دی وټو نظر یې راغستې جرمن ته روان دي شیخ فول دی لگا ولی کسا فول می کور بیشو کنو پا موی بی رو کجی پا ایجی کنی نیخ ور روانی پا من کاشو اسمی ها چولی بو او را لکارونا